انصار صاحب محکمه منګه بس اصلي موضوع دا و چې ولې دا رقم خبري کیږي کنه په دې بس کو چې نو زه دې وضعیت پایلا و دغه بس یې ومنسم ته دا بس په دغه یو وخت کیږي چې د یو خان عدالته د ریچارډ ویلسن د راتګ خبري کیږي چې حکومت هم پټ ساتلې امریکا هم پټ ساتلې لیکن هغه سره راغله عدالت دلته شته او دا چې ویل کیږي چې دغه اختلافات او د حکومت د باندې چې مخصن ډاکټر صاحب اشرف غنی او عبد الله باندې کوم انتقادونه دي د دې په ارتباط د کامیابی یا ناکامۍ په ارتباط دلته څه بحثونه روان دي د سمبلې بحث هم رانږدې کیږي په دغه سې وخت کې دغه رقم مسایل مطرح کول دې خبرو سره ارتباط لري وکنه زه فکر کوم چې جوهر ارتباط لري دا سړی غواړي یا دوی غواړي چې ځان ته په یو نه یو ډول برات ورکړي او ملامتیا بل ټیم باندې یا په د خپل بام واوري په بل چا واچي ما یې مثالونه ورکړه چې زیا مسعوده ته په خپل دغه سی او فساد پیداواري دغه سی او فساد بوټي او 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 جړلې په دې حکومت کې ستاد فسادونو په وجه باندې ډیر نور کارونه شوي یو وزیر دراوستو چې په استونیا کې هغه په انټرپول ګرځیدو انټرپول پولیسو په ټوله اروپا او دنیا کې پیدا نه کړو تا هغه راوستو د وزیر په توګه د کاندید کړو د تیر لیست کې چې اتل اس کا سیر اچو ته دومره در ظرفیت لري چې دومره فاسد سړی چې استونیا پولیس او پسې ګرځي فسادونه کړی هغه را پیدا کوي شي خودلته یو څه دادو معاملې وي کنه تا سره کې حساب وشي استاد قطري اتباع او سره یا شاهزادگان او سره کومه معامله شي وا دا خبر کوټل دا خبر یعنی د خو محکمې د دوکالو کې او د بلکې سوال اسکالو کې دا ټول قصې موجود وي اوس دغه سو مسل یعنی د ولسن د تک دلته پټ ساتلو د سمبلی د دې د حکومت د مشروعیت د خدمتو به ساو د دې د اختلافاتو بس یی کوم تبدیلی تاسو د فکر کوئ چې افغانستان د کوم تبدیلی خواته دغه وضعیت د تبدیلی خواته روان دی دغه سی او څه ترک خوخکاری ګوري مونږ تاسو دا واوري دا چې واشنگتن پوسټ ګور امریکایي ورسپانې یا جرائد یا رسنۍ ډیر کله هغه څه وایي چې هغه د دوی د پالیسۍ یو برخه خصوصا هغه هډلاینز چې د دوی راځي اسري کرخي یو خبر خپور شو چې افغانستان ډیر مشکلات لري خو اشرف غنی ده لوی مشکلی اشرف غنی ده یو خبره او دا اشرف غنی هغه څوک دی چې د کلیر لاکارت سره یو کتاب لیکل فیکسینګ د فیل سټیټس د ناکامو دولتونو ترمیمول اوس څوک دی چې ولي کی فیکسینګ د فیلډ پریزیدنت د ناکام پریزیدنت فیکس ترمیم بو څوک کی د ویلسن شي راغله دوم دې پرخونه د ناکام پریزیدنت خبره ده دا چې زه فکر کوم چې د پسې به دا کتاب راولای چې اسناګولا تا ته خو زمونږ د نړیوال متفکر لقب درکلو یا تقلبی د دویم او اولی معلوم نه و چې څوک دی خو تم مشهور کړی اولا معلوم نه و دریم ما اخرم کنه فقط دویم متفکر په دنیا کې معلوم و اول هغه بیا خلانو چې دوی نه حمایت ها ګوري اول معلوم نه و دریم متفکر تاسو ماته خودلی شي د نړۍ نو تا خو ویل چې فیکسینګ د فیل سټیټس ما د روسي هغه ختم شوی اقتصاد برابر کړو په سودان او په نورو افریقایي ملکونو کې مې دا غوي هغه نړیدل اقتصاد سیستماتیک برابر کړو په نړیوال بانک کې مې کار وکړو او ناکام دولتونه زه ترمیموم نو ته خو مونږ راوستي چې د کرزي حکومت کې فاسد او د کرزي په حکومت کې کې فساد او ته به راشي دا سیستم به تغییر ورکړي اصلاحات براولي ستا د عادلانه نظام کتاب لار ته دا نن په خپل کتاب باندې کافرې په خپل کتاب چې لیکلې ده دا غي نه د مخ اړولې کافر دا معنا نه ده چې یعنی چې مخته ته نه اړولې دغه کفران دی دغه منکر ده تا بل کتاب ولیکلو د تحول او تداوم منشور تنن ما ته په حساب باندې وخه چې ستا تحول څه شو
مونږ په هغه اوله کې چې دا دواړه ټیمونه تعاول او تداوم او اصلاحات او همګرایي سره نږدې شوه، دې مصنوعي القا ته چې د جانکیري په واسطه یې صورت ونیو، د دې مصنوعي القا نه مخکې مونږ رسمي اعلامیه او مطبوعاتي کنفرانس ورکړو چې که چیرې د تحول او تداوم ټیم او د اصلاحات او همګرایي ټیم د ملي وحدت په نوم ګډ حکومت جوړوي، تحول به د اصلاحاتو سره خلاص په خلاص یا د ریاضي د کسر د فورمول په اساس د فسادونو تداوم او د مفسدینو همګرایي به پاتې شي. تاسې وګورئ اوس دوی وایي چې فساد د کرزي د نظام میراث دی ماته. نو ته خپله د کرزي د نظام وارث یې کنه، که هغه نظام دغه میراث یې کنه، دا هم د میراث یوه برخه ده کنه، او وارث دی د هغې فساد. ته د مالیې وزیر وې، بل پارټنر دې د مفسدینو د همګرایي د ټیم خارجه وزیر و، دواړه د بند هغه چټل اګریمنت د 2002 غړي یا همکاران یا پارټنران یا ملاتړي وای، او هغه څوک چې په دې ټیم کې راوستي معصوم ستانکزی د کرزي د هماغې فاسد نظام چې ته ورته فاسد وایي، د هغې د مخابراتو وزیر و، د ډی ډی آر مسؤول و، د سولې د عالي شورا د هغې و دارالانشا رئیس و، حنیف اتمر د هغه د نظام د فاسد نظام د کلو پراختیا وزارت او د پوهنې او د کورنیو چارو وزارت و. تاسې وګورئ چې په لویه جرګه باندې د لویې جرګې په تالار چې حامد کرزی د تقریر او د وینا په حال کې دی، د همدې حنیف اتمر او د امرالله صالح په حضور کې چې دوه میاشتې آمادګي امنیتي نیولې وه، د لوی جرګې په 45 متره کې میزایل فایر نشو، 40 دقیقې ډزې ونشوې، انتحار او انفجار ونشو، میزایلونه او هوانونه انداخت نشو، چې د پولی تخنیک د بلاکونو شاوخوا پیدا شو ناچاو د مهمات. دا هغه څه دي چې دوی په هغه څه چې کرلي دي غواړي چې هغه په بل چا باندې وریبي او د خپل بام واوري د نورو په بامونو باندې واچوي. د ده په نظام کې د مخابراتو وزیر یې وګوري، د هماغې فاسد نظام بقایا ده، د پوهنې وزیر یې وګوري، د هماغې نظام سفیرو مثلا نور وزیران یې وګوري او قمندانان یې وګوري، د کورنیو چارو وزیر، د دفاع وزیر. خبره دا ده چې د فساد د مخنیوي دپاره جدي هوډ او اراده په کار وه چې د اصلاحاتو په برخه کې او ښې حکومتدارۍ په برخه کې ځانګړي استازي باید دې ته توجه کړی وی، د قانون حاکمیت یې رامنځته کړی وی. کله هم چې د قانون توره نه وي او د مفسدینو څټونه ورباندې ونه وهل شي او یا اصلاح نه شي راونه ایستل شي ورپسې د تی کې نه مفسدینو ته لار ورکړل شي، په هر ماشین کې چې فاسده پرزه، ناکاره پرزه او یا ماته او سولیدلې پرزه بیا استعمالیږي، هغه ماشین خپل نورې پرزیم د کاره غورځي او حرکت نه کوي. لکه دغه اوسنی حکومت د ملي وحدت په نوم چې نوم یې ملي وحدت دی، مګر د ملي نفاق، د ملي وحشت، د ملي کرکې، د ملي نفرت په طرف هره ورځ قدمونه اخلي. مننه اوسنی صاحب. دغه وضعیت صحیح ده، په کله چې نوی جوړېده دلایل خلکو ورته دا ویلي چې افغانستان بحران خواته ځي، سره دې چې غیر قانوني جوړښت دی، تشکیل دی، سره دې چې د خلکو په رایې معامله وشله، خو یو مصلحت دغسې دی چې نو باید قبول شي. لیکن اوس دغه دوه کاله وروسته هغه مصلحت په اساس باندې چې کوم توافقنامه رامنځته شلله، د هغې وخت هم پوره کېږي، دغه دی اوس لږې ورځې پاتې دي. نو د دغې وضعیت ادامه نتایج به افغانستان څه وي، چې خپله د دوی لوړ پوړي چارواکي هم دغسې خبره کوي، او که افغانستان کې وضعیت نور باید تغییر شي، دغه وضعیت باید پاتې نه شي، څه فکر کوئ؟ یو شی چې واقعیتونه ځواک صاحب داسې دي چې ناخوالې ډېرې لري، موجوده حکومت او رئیس جمهور او ډاکتر صاحب عبدالله، خو یو شی شته چې حکومت اوس هم سهمي شرکت ته او د یو چانه او د یو چا زور نه رسېږي. فرض مثال موږ یو وزیر ګورو، هر وزارت دا د یو ټیم ده او بیا په ټیم کې یو ټیم ده، یاري په لوی سر کې یا د اشرف غني د ټیم ده او یا د ډاکټر عبدالله د ټیم ده، او بیا په هغو کې هم د یو ټیم ده، د یو بل چا ده، د یو بل ټیم ده، په ټیم کې د یو چا ده، د یو چا ده. نو دغه اصلي مشکل دا پیدا کړی. زه داسې نه چې تملق وسي، زه په خپله په دې اراده یم، په دې عقیده یم
چې خپل ډاکټر اشرف غنی به نه غل ده او نه به غله سره لاس پټ کی، ولې زور نه رسېدل؟ یې علت دا ده چې د حکومت بنیاد خراب کول شوی و. اوس زور نه رسېږي، ملت هم ځینې پشا، دوست هم ځینې پشا، ملګری هم ځینې پښمانه. هغه څه وعدې او شعار چې د ده وو، یا خلکو دې ته دغه شعار په اساس باندې رایې ورکړې، نن دا سړی په خپلو نو خو سوال هم دا ده چې د ده زور نه رسېږي او زور یې د ملت نه وځي. دغه وضعیت نو باید دوام پیدا کړي او که نه ودرول شي. د دغه دپاره یوه اساسي چاره پیدا کول پکار وو. زه د دې هر وخت او ټول مشکل په مقرریو باندې که جنرال دوستم غږ کوي په دې مقرری باندې کوي چې زه توانایي د مقرری نه لرم. د عبدالله هم دغه آواز ده، د ده هم دغه آواز ده، او دای هم مشکل هم دغه خلکو ته وایي. ځوان که موږ په دې حکومت باندې د اصلاحاتو غږ منهج د ملت وکړو چې راشي تاسې دغه چې دا تاسې منلی هغه رقم سم ولاړ شي، یعنی د ملت اراده که قابل د قبول وي د جان کیری د تصمیم په مقابل کې، نو خو ستا انتخابات به نه خرابېدل. زه وایم یاره اصلاحات وغږ کې ما په دغه باندې بس کړی، یاره خو انتخابات زموږ خراب شو، زموږ حق ضایع شو، د ټول ملت احترام ونه شو، بلکې د هغوی رایي ادار ولاړې او هېڅ نتیجه یې ورنه کړه. که سړي پرې مړه شو، که ګوتې پرې پرې شوې، او که نورې بېخوبي وي، سرګردانۍ وي تېرې کړې دي، او هر څومره پیسې د دې ملت پرې باندې مصرف شوې، دا یوه نتیجه ورنه کړه. اوس دا نتیجه نه ورکوي چې دا حکومت پنځه پنځه ده، په اصطلاح یې پنځوس پنځوس ده. که دا پنځوس پنځوس زه وایم، که زه منهج د یو افغان او یا د یو مشاور د رئیس جمهور ته وتم شي، بلې زه وایم دا ته ومنه. اول په د وزارت داخله او وزارت دفاع باندې شروع وکړه چې تا ته معلوم شي چې پیسدي څومره لوړه ده د یو طرف، او امنیت ریاست امنیت ملي خو دلته بیا بېرته موږ ته به دا سوال اجل کېږي چې دا خو غیر سیاسي دی، او حال ده چې سیاسي نه دي. نه وزارت دفاع غیر سیاسي ده، نه یاراکین غیر سیاسي دي، نه قمندانان د لیوا او د پیرکو غیر سیاسي دي. د دې حکومت دغه توقع ولې، یعنی اساس دغه توقع، یو توقع څوک چا نه کوي، نو هغه خو یو بنیاد یو اساس باید ولري چې هغه توقع ورنه کېږي. دغه حکومت نه چې په دوو کالو کې کومه تجربه دا ملت لري، نو دغه توقع ولي وکړو چې اصلاحات راولي او دغه شیان راولي؟ زه وایم خو نه یې راولي، که راوستلی اوس بیا به دا دوه کاله کې خو راوستلی وای. او حال دا چې د ډاکټر صاحب عبدالله ټیم په دې اصرار کوي چې موږ په مقرریو کې توانایي نشته، او حال دا چې موږ مقرری نه یې نه ګورو. بې له وزیرانو خو ټول حکومت هم هغه حکومت ته، که پاشید حکومت هم هغه حکومت ته، او که غیر پاشید هم هغه حکومت ته. او دا حکومت خو داسې نه چې مستقیما وزیر پاشید یې، خو وزیر ته یو زینې ور جوړې شوې دي چې تر څو یې د منزل ته رسېږي، همدغونه مامورین شوبې دي چې په فساد لګیا دي او هلته فساد رسېږي سر ته. موږ وایو چې اوس هم که دا حکومت غواړي چې اصلاحات راولي او د دې ملت امیدونو ته په اصطلاح په یو سترګه نه په یو سترګه وکتل شي، او یا یې حقوقو ته وکتل شي، اوس هم کېدای شي دا اصلاحات دوی راولي. دا پنځه پنځه چې دوی منلې ده موږ یې ورسره منو، غیر قانوني ده، غیر اصولي ده، غیر افغاني ده، خو موږ بیا منو. دوی وایي چې مشکلات و، موږ د مشکلاتو د مخنیوي په خاطر دا کار وکړو. اوس خو د هغه عملي کي، اوس هغه نه ده عملي. ګورئ پرون تاسو وکتل چې د حبیب الله کلکاني په قبر باندې کومه میلانه وه؟ دا چېرته غیر سیاسي وو؟ دا وزیر داخله چېرته سیاسي غیر سیاسي وو؟ وزارت دفاع چېرته سیاسي وو؟ ریاست امنیت ملي؟ او که دوی سیاسي وای نو دغونه سراګانې چې په دغه ساحه کې راوتلې وې، دا کوم قانون مني؟ نو ګورئ موږ وایو، موږ هم په حکومت دا غږ کوو چې اصلاحاتو ته خاصه توجه وکړي او اصلاحات راولي او د ظالم مخه ونیسي. کوم حکومت باندې؟ همدغه حکومت یې په اصطلاح دوسرای بولې کې افسره بولې، همدغه حکومت. نو څه فایده ده دې غږ دې؟ خو موږ غږ کوو، نور موږ دا نه لرو. موږ ګورو یو شی باید موږ بله ووایو چې موږ که مطلق په یو موضوع کې دواړه پښې اچوو، نو بیا بدیل هم نه ورته لرو. په موجوده حالت باندې د افغانستان حالت داسې نه دی جوړ چې موږ بدیل ورته ولرو، چې هر کدغه دوسو خو نو دا خو بسي اوس بعد حالت. دا خبره همیشه کېږي د څه شي بدیل د فساد بدیل نه لرو، زه د هېڅ شي بدیل نه لرو، د دوسرۍ بدیل نه لرو، بدیل نه لرو. ګورئ د هېڅ شي بدیل نه لرو. موږ وایو تاسو اوس وګورئ
لوی جرګه باندې به اصلاحات راځي موږ لوی جرګه نه لرو قانون نه لرو هغه جرګه چې قانون قانون وایي هغه جرګه موږ په افغانستان کې نه لرو د ملي دود په توګه لرو دا قانون چې چا جوړ کړی دی نه هغه جرګه لرو عنعنوي جرګه لرو دا قانون چې جوړ کړی هغه جرګه لرو د عنعنوي جرګې په پرېکړه تا ولیده چې باید کریم صاحب وخت چا ومنل نه یې ومنل دا مشکل لرو ولې مشکل لرو نه ولې ومنل نه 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 هغه تک امنیتي نه نه امنیتي تړون ته کستا اشاره یې نو هغه خو یوازې امضا نه وه هغه خو ډېر شنو شرایط مو وړاندیزونه مو کنه نو هغه خو بل باسو ښه بکتر صاحب بدیل نه لرو نو آیا رښتیا بدیل نه لرو دغه ملت دومره بې وسې او دومره د کار ولیدلی دی یعنی په دې ملت دومره اعتماد نشته دی دومره دغه ملت کې ظرفیت نشته دی دومره ملت کې اهلیت نشته دی چې دغه رقم یو فاسد ناکاره سیستم چې ټول پې اعتراف کوو خپل حکومت هم پې اعتراف کوي او بیا موږ وایو بدلري دا ملت توهین نه کوو وکنده ملت توهین ده زمونږ ملت ډېر سپېڅلی ملت په وطن مین په ازادۍ مین ملت او د وطن د ازادۍ د افغانستان د ملي استقلال ارضي تمامیت د ساتلو د حفظ لپاره ډېره قرباني ورکړي دي یو د ملت دښمنان دي دا دواړه باید سره تفکیک سي یو ملت بل د ملت دښمنان دي دغه مافیایي ډله چې هر یو د یو ملک د استخباراتو د حمایت د چتر لاندې واک ته رسېدلي دا د ملت دښمنان دي بل هغه سپېڅلی ملت ده چې د وطن په لار کې همیشه قرباني ورکړي چې انتخاباتو په وخت کې څه رقم ودرېدل خیر اوسې خیر اوسې وګورئ انتخاباتو صلح په دا ملک کې دا حکومت انتخاباتو نتیجه نه ده د انتخاباتو نتیجه خو باید یو نتیجه یې لرلی نو کام کامیاب باید پکې معلوم وي څوک جمهور رئیس ده څوک بالاخره دوی اعلان کړي چې دا دواړه برنده دي په انتخاباتو کې دواړه برنده دا نو مسخره خبره ده او هغلته جانکیری راغی او دویم حکومت هغلته ښاغلی عبدالله وایي چې ته د ما په امضا باندې مشروعیت پیدا کړی دی او که زه د خپل امضا ایسته کړم ته خپل مشروعیت ته لاس ورکوې جالبه خبره دا ده چې او بل سره امضا کوم ځینې مشروعیت پیدا کړی دی وای چې خیر ما څلور هغه څلوېښت اشاریه څو فیصد چې ما ته نسبت ورکړي په هغه باندې ته مشروعیت پیدا کړی دموکراسي په دنیا کې ځان نه دی دوی خو دوی وایي چې موږ انتخابات ګټلي وه خو غني تقلب وکړو په نتیجه کې دغه وړې انتخابات تاسو په موږ باندې داسې تحمیل کړل چې بالاخره زه حاضر شم داسې سره یو ائتلافي حکومت جوړ کړم سوال په دې نه ده ملت په شک ساتل شوی ده ملت که دا ظرفیت وجود لري زه درته وایم په سلګونو څه په زرګونو ماستران په دا ټولنه کې وجود لري په زرګونو ډاکتران په دا ملک کې وجود لري چې دکتوراوې لري په بهر کې ډېر لوړ سطح کې تحصیلات لري او ټول په کوڅو کې بېکاره ګرځي ول یو څو غله یو څو داړه ماران د جنګي ډلو په لرلو سره د دې ملک په سرنوشت باندې هغه هم د بېګانګانو د استخباراتو د حمایت چتر لاندې دلته په خلکو باندې تحمیل شوي دي هم په اقتصادي لحاظ د دوی سلطه تامین شوې ده هم په سیاسي لحاظ یعنی هم په اقتصاد کې مسلط دي هم په سیاست کې مسلط دي ولس د دوی یرغمل ګروګان ده دا ولس کولی سي ځان د دوی د یرغمل ده د دوی د ګروګان نه ځان نه خلاص کړي مشروط په دې چې په خپله کې دوی دغه اختلافات چې عمدتاً د همدغه مافیایي ډلو د خوانه تر یو نوم یا بل نوم لاندې د دوی په منځ کې اختلافات ته لمن ویل کېږي د اختلافات ختم کړي دوی یو بل ته د ورورۍ د تاد لاسونه ورکړه کومه انرژي چې انتخاباتو وخت کې تولید شوې وه که دغه سي انګیزه موجوده وي انتخاباتو وخت یو انګیزه رامنځته شول نو که دغه سي انګیزه او لیډرشپ موجود وي دا نو وسم امکان لري او لکه څنګه چې انتخاباتو کې دا کار وشو وسم بدیل پیدا کېدی شي څه یو څه باندې دا یو څه پر مشروط کړم هغه زمونږ دا تحصیل کرده منورین څه دي عمدتاً هغه منورین څه دغه مافیایي ډله پر ارتباط نه لري د دوی نوکري نه کوي د دوی په چوپړ کې نه دي او هغه ځان ولس ته د افغانستان خلکو ته ځان متحد ګڼي که دوی سره لاسونه سره ورکړي دوی سره متحد شي او په ولس باندې د اتحاد غږ اوچت کړي دا کېدلی شي په سبا کې د دغه فاسد دولت لپاره یو حسیني صاحب زیاته اشاره لارې ته وه چې دغه بدیل خبره کوو یعنی هغې ته به د کومې لارې نه رسېږو ځکه دی د جرګې خبره وکړله چې جرګه فرضاً انتخابات خو دغسې شول جرګه هغسې شول نو دې کې شک نشته چې د ملت کې ډېر کسان شته دي لیکن هغې ته به رسېږو څنګه رسېدلی
زنه غواړم مثلا د اساسي قانون په خلاف خبرې ولرم او د اساسي قانون نقص دې مطرح دا خبره که د عنعنوي لویې جرګې د طریقه موږ غواړو مسایل حل کړو موږ د انتخاباتو طریقه دا مسله حل نه سوی کړی د عنعنوي لویې جرګې کې به څوک راځي هماغه ټوپکمار هماغه قمندان هماغه چې دغه مافیې ډلې سره رابطه لري هغه به په جرګه کې نو بیا خو ما خبره ده چې بس دا وضعیت به تحمل کړي ته ناګزیره یې د دغه مافیې ډلو سلطه به تر هغه لحظې پورې تحمل کوي چې ته ولس سره متحد کړې کله چې ولس یو موټی کړه د دې مافیایي ډلو ماتول بیا ډېر اسانه کار ده دلته ډېر غټ قدرتونه مات شوي دي دا مافیایي ډلې خو هېڅ هم نه دي په یو پف باندې دلته ډېر غټ قدرتونه مات شوي دي دا مافیایي ډلې خو هېڅ هم نه دي خو شرط دا دی سره متحد شي که ملت سره متحد شه نو بیا بدل پیدا کیږي ډېر ډېر زیاته مننه کوم مدام سلامت سي ګران لوزین کو تاسو هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وي راتلونکي بحث پورې خدا سپارو او خبره مده یاد وته د افغانستان د ژغورنې د ملي خوځښت د انسجام د شورا مسؤل سي ډېر تاسو ډېر مننه کوم مدام تر راتلونکي بحث پورې په خدا سپارو الله مو ماشه